بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرائض نماز شروع ہونا الحمد للہ کی سلور پوری شو ان شاء اللہ باقی نن بوایو. پنزم نمبر وقت پہ جندل دی نماز دا بارہ شرط دا دے چھ سڑے وقت پہ جنی صحیح, یعنی خزا او سڑے وقت او پہ جنی نو وقت پہ جندل دا فرض دی. شپاگم نمبر قبلی تا مخکول دی او دا رنگی اوم نمبر نیت کول دی د مانزه د پارا. اوم شرط دا دی چې نیت کی یعنی د زړه په اراده سره. نو د دې ان شاء الله مسالې را روان دي, د دې په پوره تفصیل کو. دا خو اجمالی تفصیل ان شاء الله لک تفسیر دی, ان شاء الله د دې بغټ مفصل هغه تفصیل سره خبر کو هغه ان شاء الله چې را روان دي. د مانزه ارکان, نو په مانزه کې شپږ ارکان دي. اول نمبر تکبیر تحریمہ, یعنی دمانزه اولنی تکبیر دیتا تکبیر تحریمہ وی. نو دی تکبیر تحریمی دی قرآن مجید او دی حدیث مبارکونا ثابت دی. دویم نمبر قیام, یعنی پا ولاڑا منس کول. صحیح شو, پا ولاڑا بان منس کول دا فرض دی کده چا غزر وی. ازان دا خبر دا انشاءاللہ والعزیز تفصیل برازی. دریم نمبر قرات کول دی په مانځه کې مطلق قرات کول دا فرض دی. د قرات نه فرضیت د قران کریم او د حدیث مبارکاو نه د دې ثبوت شته دی. او دا رنګ څلورم نمبر رکوع ده. او پنځم نمبر سجده, د سجدي حکم او فرضیت هم د قران کریم نه او د حدیث مبارکاو نه دا غي ثبوت شوه دی. او شپږم نمبر اخیری قاعده کول, اخری قاعده کول دا هم د فرض دو مانځنه دي. دا خو الحمدلله هغه فرایض د مانځو. نو عزیزانو که په دې کې هم د چانه یو شي سپاده شو چې دا کم تفصیلا ذکر شو, نو ان دا د دې مونځ به نه کیږي, مونځ به دا دوباره راګرځي مونځ د اونه شلو. او انشاءالله دې کې نور خبره هم دي ابه په خپل ځای به کوو. خو صرف چې دا کمې خبرې تېرې شولې که دې کې د چانه یو شیز هم پاتې شو, نو د دې مونځ نه کیږي, مونځ به دوباره راګرځي. که غزر وي نو هغه ځانته خبره ده, بیا هغه انشاءالله هغه تفصیلات را روان دي. دارنګې چې څنګه فرایض د مانځو نو دقه شان واجبات هم د مانځه دپاره شته ده. نو نمبر ایک واجب سورت فاتحه لوستل, یعنی د فرض په مونځ د اخیری رکاتونو نه علاوه د هر مونځ په هر رکات کې الحمد ویل دا واجب دي. دویم د سورت فاتحه سره یو سورت یا درې آیاتونه ویل, یعنی د فرض مونځ د اخیری دوو رکاتو نه علاوه د هر مونځ په هر رکات کې د سورت فاتحه نه پس یو سورت یا درې لنډی آیاتونه او یا یو اوږد سورت دا ویل دا واجب دي. دریم نمبر د فرایض اول دوه رکاته اول دوه رکاتونه د قرات د پاره متعین کول واجب دي. مثلا که یو کس په اولنی دوه رکاتونو کې د سورت فاتحې سره سورت اونه وي, نو بیا یې په اخر دوه رکاتونو کې وایي او اخر کې به ورسره سجده سوا وکړي, نو د ده سره به د ده مونځ پوره شي. څلورم نمبر سورت فاتحې د سورت نه مخکې ویل واجب دي. لهذا که څوک د سورت سه حصه د سورت فاتحې نه مخکې وایي, نو په ده باندې سجده سوا لازمه ده. صحیح شو, د فاتحې نه مخکې څوک هغه سورت وایي, نو په ده باندې بیا سجده سوا لازم کیږي. پنځم نمبر قومه ده, یعنی د رکوع نه پس نیخ ودرېدل واجب دي. نو د دې تفصیل هم انشاءالله دا را روان دی. خو عزیزانو ډېر داسې مسلمانان وروریان وي چې هغه نه پاڅي, بلکې ملا نیغه نه کی همدارنګې چې څنګه لږ شان هغه پاڅي بیا ډایرکټ ټوټ شي, نو د ده نه واجب پاتې شو. نو چې واجب پاتې شي دا پوره کیږي په سجده سوا سره. نو که هغه یو نه کړه, نو بیا د ده مونځ خو هسم نه کیږي. نو لهذا د دې اذان د تفصیل را روان دی. بیا به هر حال نو د دې زیات خیال ساتل پکار دی. بله جلسه, یعنی د دواړو سجدو په منځ کې کیناستل واجب دي. نو ډېر مسلمانان داسې چې کینني هغه راپاسې لږ شان صرف سر روچت کې دوباره ټیټ شي. او د دې تفصیل انشاءالله را روان دی. اووم نمبر تعدیل د ارکانو دی, یعنی د رکوع او د سجدې په اطمینان سره ادا کول واجب دي. دې ته تعدیل الارکان ویل کیږي.
او دارنګي اتم نمبر د ترتیب لحاظ هم ساتل دا واجب دي چې په ترتیب سره وشي. او نه هم نمبر اوله قاعده کول دا واجبه ده، یعنی چې په کوم منځ کې دوه قاعدی وي نو په هغې کې اولنی قاعده واجبه ده. او لسم نمبر په دواړو قاعدو کې تشهد ویل دا هم واجب دي. یولسم نمبر د امام د پاره په جهري منځونه کې په زوره او په سري منځونه کې په پټه ویل کې رد کول دا واجب دي. او دارنګي د مانځنه پس په لپس د سلام سره وتل دا هم واجب دي. او اخیری او دریم نمبر د ویترو په دریم رکعت کې د وی قنوت د پاره تکبیر ویل او د وی قنوت لوستل دا بیا واجب کیږي. نو ان شاء الله دې کوم خبر را روان دي، که چاته د وی قنوت نه ورزي نو ان شاء الله بیا باغې کوم خبر کو خپل زګه باغ راضي. نو الحمدلله فرایض هم شو او دارنګ واجبات هم شو. نو باقی ان شاء الله دې کې کوم تفصیل راضي د الله پاک فضل او توفیق سره دا به هغه بیا وایم درته. خو دا چې کوم مسئله درته ذکر شولې دا فرایض اغه زره خو باسه مونږ دوباره راګرځي اوس کله چانه واجب پاتې شي چې دا کوم نن ذکر شو نو بیا به هغه داسې کار کوي چې سیده سوا به کوي، سیده سوا شو کې نو بیا د مونځ هغه سره پوره کیږي. به هر حال ان شاء الله باقي خپل تفصیل را روان دي. نو برته ان شاء الله لذیذ په خپل خپل ځینو کې کام. واخر دعوان الحمدلله رب العالمین.